ډاکټر وی چې دا شدید زخمی دی د دنه والے شوی دی زاغه مې نه هغه پی ته هم هم چې کم ټیم تر اجو سما ګل ډبې چې مال اوټ راکا ما مشر کا ما سر برا کا نو بیا راځه دا چې واکې ته پوس هم کوا اوز بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نامد الله چې بخون کو مهربان دی قدر بندو یو زل بیا غم یو زل بیا خفغان یو شچاره ترنګ کو کیتی اسنا وی بچی راشه ظلم شوی دو زیاتی شوی دی نو زموږ اهلی زل سٹارټ دی موږ د ظالم خلاف راوت یو موږ وای شي د داس خلکو आवाज اوچت کو س ظلم شوی دی س زیاتی شوی دی چاچا بخپل وای چاچا ست شوی دی دا دادی چې چل شوی دی چې دا زما دا رور دی کلی پرې خیر دی ها ها د دې خلک سیاسيانو د خانانو ملکانانو د یری نه کلی پرې خیر دی صحیح دا ولې لږه غونډه کې تقاضا د خانانو سره نو د اغیر الله سره موږ کلی پرې خیر دی او خپل پټی ته تلیو په سارا پاتې کیږو په سارا پاتې کیږو دې ځل نه خپل جامې انځي دنه بچیشتا نه موشتا نه پلارشتا زیرو رما یو بډا پلارم دی دا ارس ځان نه پخلی دا کی د کلی پرې خیر دی خلکو بشي اجل نه په پردې کوټه کې پاتې کیږي هغه زمونږ غلا وکړه هغه زمونږ غلا وکړه د ځمیداری سامان او د یو پی چورته وای د بیټری چورته وای د ارس پټ کړه زمادارو راغره چې چوپ غواش ته په دانه کې ژوند دي زمارو په زمارو لري ملک هغه ژوند دي زمادارو لړ او چې چوته وي په 12 بجې باندې چوته وي چوته وي بخشیر اولدار دې کوټانه دار دې په کې موجودو زرولي سچو زرولي سچو دښنه سچو چورته وای ګنیر کاګرا دته وي چې بای هغه زه په تاسو ته پدره چې زه आवाज هم باغ زه کې هغه جوړي پوښه ما غلطی کړله ما تاسو ته رپورٹ کړل او تاسو لار شه راشه بس چکر په لګي او نشه نه او پیار مشه نه کی معلومات نه معلومات نه کوي نشه نه دوه میاشتې مخکې را پیر شوی دی تاسو یې نشه نه دې ضروري چې څو ورته وي چې پرمنجیا هغه خو موږ دې پوز نه راوستو خو ته په خپل ونیسا ناکامي د پولیس ته خاجي بیا پشپک بشل منټ او چشپک بجې شوې چې هغه غلو ته پته ولګې دا چې وسته پولیسو درات نو ټیم نشته دا زه لره مزابات دي دې زه د اوس مونږ بشي نشي راتلې نو په دې پسې راغله په دې پسې راغله دته دا وې چې راو زباره دورته وی چې روري تزا ما ستا په بل ور دغلا دا وکړه بل ور دکړه ته غل نه تصویر چرسی بنګي خو غل نه هغه غل نه دورته چې شخصو په پسې راکوځکړه دوه کوځاله وزن کې بل څختو او خاورې کې نه دا ولا دا به خاص د جنگ وسله د کلشن کوټ نه اون تیزه ده دا ور سره وبس زما د روچ په ځان شو پویدن تا ته به ما زخم هغه په مړی باندې خو چې په مړی به غزارې په وکو زما د روچ په شاشو وی لکه څنګه ول مکوا ما یې چوته ویلی او یې چوبه په سی راځي دا به یې چو می چو پرې ده خو ته پختونه او زه جړې ما من به زمانه داخلا ما زمارو نه ما کلا من به زمانه داخلا ته اخلي دور ته وی چلا کا غلی شا شپک کسان و کسان خلاصون واله وو دا زه دې لری کنه ما بوسم اگر اغوخ کی چا او تاسو دې جنگ د سوجي خالي خلکو ته وای خو زه لری دې زما به خبرو به زګه خلک دغه کیو بچی دې رو دې زګه دا خبرې کی پوښ خو حقیقت ته دروغ نه دی حقیقت دی د ټول کلی ته موږ ځل هسپتال ته راوستو بیا درته پولیس والا وی چې بوزي ما دې هسپتال ته دګر هسپتال ته ما راوستو ما د تلیفون شي خوګي ما په سلوري دی راغی زماري یو خور کرا زما یو خورې ولګې دو اغه هسپتال ته بوسو ما ته هسپتال نه تلیفون شو وی به ور دي په هسپتال کې پروت دی راشه زه هسپتال ته کړل لاله ما ډاکټر راوښتو ډاکټر وی چې دا شدید زخمی دی د دنه والے شوی دی د دې کسری کیږي صحیح دی ما وی سیدا ما اسری مکسری پروگرام دې جوړ کو دلته هغه مخالف کسانو هغه خم مالدار دی جلدی خو خم مالدار دی زه غریب ما هغه روپے ور کړی بس بخشیر اولدار دی د گاګرې د گاګرې بخرمن اولدار بخرمن نه دی هغه دی بخشیر دی بخشیر دی بخشیر اولدار دی یو شاد سره سپیو په موټر سایکل باندې ما په سر اورسې زما ورو شدید زخمی ام او ما ورته وی چې سر وی زما ملزم دی مې سر بالکل ستا ملزم دی ته بوزا پوښې خو زما سره دام ډاکټر دی دام سرکاري ډاکټر دی پرایوټ ډاکټر نه زه خپل ډاکټر نه ما دا ډاکټر دا ارسې لیکلی دی چې زه دا علاج ورته وکم نو ستا سړی دی بوزې اغه شوک بار جوړ کړو زه به سپیر واندې واله مالې سپیر اندل مالې سپیر اندل وی والی وی واله مو مو چې تا اخوا شدالک را سره مو او وې دا ملزم دي زما وې در دسکل وې دي زبوزم
ما وی سیدا چو والی نو میسر بخشیر بخشیر دا سشی دی اولدار اولدار دی اولدار دی خچزه بده ول مزا خوا شما نینو خلکو ماته ولا پولیس تر بس راضی وی دی تکی دی میرزه مزه بارته وسا او وی دی تکی دی خو پرې سکی دی هغه کی ما په ډاکټر بس منډه والا ما ډاکټر سیب دا شان دی چللې ډاکټر وی ته پولیس پر ځول نشم کوله چې په هغه کې سکمو ماته د ډیپند خولل ته اخ کو کمال راول پولیس خبره ماته نه کې زستا سره پولیس پر ځول نشم کوله ما وی سیدا زما سره سی وانټی موټر سایکل زب شي شاته تانه ته ورسیدا ما طبیعت خوش ہو بنتہا دے چپ طرف آنے والے شی ہو چپ طرف آندھی والے شی چمنگ ڈاکٹر سے اسری آڑے چکر بار طرح ہوا تو دگا بخشیر اسپائر آ گئی اور زبردست ہے زور بار زمین ندی موٹر سائیکل کی رہا ہو نقطہ چھ پہ ٹیم کی شور شدت جوڑی زمین دی ماما غرور دے دینا سر دی دبی اگر بھی گزار کو دو تھی تب ماں گزارا کہ تو قانون ہے مل ڈاکٹر اسری لکھ لے مجھے اسری کو استا ملزم نے تھے بوزا من استا ملزم نہ ملی کو من باقی لگا تو ٹیلی فون کر لے کہ جھگڑا وشوا ددن پہ فائر شیری کس بچتے روغ رم اٹھے کور نہ سے دھیم شوا اور اگر بچتے اگر چنہ تھا زمان ملزم پزور زمین نبی وسط بالکل گھر کا تباہ برباد سے یخرا تا ملزم چتا اسپتال نہ دگرا وسو زخمی خلق اسپتال تا بوجی پولیس والا وسا غلی یار ہفتے پاکی دے گاگری مرزا گانا ہم نے بنی جی جی گاگری مرزا گانا تو نہیں راغلی تم گاگری مرزا گانا تم ویلو زیاتی دیو کو دا جیل پولیس تھی گاگری مرزا گانا تو بخشیر خان تا چہ ولدار سے تا زیاتی کو دا مریض بھی سری شی ہوا تا بیا را وستے چاچا تا موبائل 0332 86 95 407 اللہ بخیر کی اللہ بخیر کی قدر مندو کاشف علی بوم دا مال چھ گئی کاشف علی بوم دے پختنوں دا پار روزی کاشف علی بوم دا مال در دی گی چھ یار پختن سر زیاتی کی گی او بیا زما پختن دیر کرے دلے دے زمانن بیا یو پلار چھ گئی زمانن بیا یو پلار انصاف واری قدر مندو دا بیا دیو زپ ور دے وی یار فخر کوم واغ پولیس والا چھ زما دے بچی حفاظت کی یا پولیس والا چھ زما بچی جانتا نزدے کی یا پولیس والا نا چھ زما بچی خور تتار کی آغا پولیس والا نا چھ زما بچی لا کفن جوڑی قدر مندو لا راغلے د بنیر پختانے دی اللہ دی وکڑی چھ دغه سربرا دغه مشران دغه تکلا خلق زما آواز اوری دی خلق ل انصاف ور کی یار تب سیاست تے پکی د درې کال شی درې کال دی پټی کی نا سو درې کال مخ کی درې کال دی پټی کی واړول دام د سیاست تلا سوال ول منګ دوالو نا خواریو چې لا تا د خبر اور تو کما بیزه د کی ما سوک نه پیږی چې په شرمې کما زه خو مخلص پختونی ما د پلار د لاس سره زما ضرور ال تکي لګياره چې مور مې راوا پوښي یتیمان یو ز شل پنځه جې بس مې کزن نه مواقدار مې سم اوسې په کورې په خون په خپل مین روډ باندې ولاړ اند دي خلکو سیاست تر وجه یا پلار د خلک لمسی او دې جې سړي دې په خپل راځ جامین زل په خپل به ډوره کوله په خپل به ارسه کوله او من دا چلک سی سیاسیان زمون دا بونیر سیاسیان ورطا سیوی اجولو تا وی زور پی کوئے پلار دوی رزمہ کا نور کی چوی کنڈر لگا دی ہم تو دری کنا رزمہ کا واخلو اوٹو نا جی سو خیر خواری اچھا جی بکور کی اوٹو نا جی قدر مندو نن بیایو جنازہ نن بیایو غم نن بیایو غم زاغے میں نے آگے ام پیتا ہوں ویم چھ کم ٹیم ترازو زما گیل ڈبے چھ مالا اوٹ را کا ما مشر کا ما سربرا کا نو بیا رازد ادا سوا کی تپوس ہم کوا ادا سی بی وسے تپوس ہم کوا زما با پختون خواری گی زما با پختون رسوا کی گی ہائی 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 دا سو پورے با مونگ دا چگی ہو چی دا سکل کو تا انصاف ملو شی خو انصاف نن سبا نشتا مونگا ٹول عمر دا سی چگی ہو مونگا ٹول عمر در دیگو چی انصاف انصاف خو انصاف نشتا قدر مندو دا غزوی دا غ پلار چگی دا زی پتا سو پر ایک دم دا والی سیب نمبر بچلی گی کم تکڑا سر برائی ڈارک پا ڈارک دی والی سیب سر راتو ساتی او دیلا انصاف ورکی